شابي شابي موجود شي شابي زوي باندې کوي کنه بیا مون دایات ساته بیا خرابو ما سوزو بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتيلا انا سنلقي عليك قولا ثقيلا ان ناشئه الليل هي اشد وطئا واقوم قيلا ان لك في النهار سبعا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل اليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا اله الا هو يا ايها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا غول موجود شابي جسونه هي مكمل موجود شابي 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 جسم کے مکمل موجود شابي نا غرزوي بينا شاب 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 سم كيلي بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها المزمل سم كيلي يا ايها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا انا سنلقي عليك قولا ثقيلا ان ناشئه الليل هي اشد وطئا واقوم قيلا ان لك في النهار سبعا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل اليه تبتيلا شابي مكمل موجود شابي جسم کے مکمل موجود سو کسانی صفا الوای بیان په دما سو کسانی سو یو خاصونم دي سنم دي وای سنم دي نوم دي سره تیز وای نوم دي سره بیا د سوزو منو خپل نوم دي سره سو نه وشه چې د جسم کې نه نوته سو نه وشه نو کالا سو غانا سلور خادي دي له څه تکلیف ورکې وایا دا مرکومه ولی ملکی جادو دا جادو دی پی او جادو دی پی او چا کړی دی وای خدای کړه خزې کړی خزې د کم زیدا وایا خزې د کم زیدا وای سوق دي دیخه ماته مخکا که دغه دوی امزه پیګما د یاد ساتي زموږ موکلات د ټول موجود دي سمزاله نشته او که ز بیانې دی کړم د خادا ته دی به وشکه ولی بے ځای زینو کې جادو دې زور راکړي جادو به کوم کله شوی سلور کاله مخکې واده نه وروسته کم ځای باندې جادو شوی ټول بدن تړلی دی بس اوس د لاسو کولاوم بدن ښه ستاسو نوم دی وای نوم دې څه دی مندیرا تیز وای مندیرا مسلمان نه هندوی وکیلا هندوی ها زه ستاسو د جادو توړ کوم کم ځای کې دی غوټي دي د جادو وایا ستا بدن کې کم ځای کې غوټي دي ټوله ازما دې خو غوټ کې دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مخفل معقلات ته د دې بدن ته نه نوځي توړو کې شابه بس سم کېنا بیا دې سوزوم نو اوس دې سوزوم سم کېنا کې بیا دې سوزوم زه دې توړ کوم چې زی ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 والصافات صفا والفزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب وثاقب فاستفتهم أو أشد خلقا ممن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 مات محكمات ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما ويزول كسون جكول شكشا ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما إلا هو دل جل جلاله فحكم لدخول بدن صفاشي بدن مکمل جادو توڑو شو دماغ صفاشي دماغ آزاد شي مکمل بدن کلو شامل مخبر موکلات توي کلو کې د دماغ بدن کول الله په طاقت باندې بسم الله الرحمن الرحيم
فأتبعه شهاب ثاقب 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 بسم الله الرحمن الرحيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا هو العلي العظيم خاموش ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم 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 ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم فأتبعه شهاب ثاقب فأتبعه شهاب ثاقب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب شابي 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 مكمل شابي شابي يو زي خالد شابي شاب مكمل دې خپل کړه کوډې غاړو ځه شابي فريده